عبد الله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما مبارک د یرموک په میدان کې چا ورته اوبر اوړي حضرت جدی باندې او د سکی تاسو به وایئ چې دا خلق دومره محتاط خلقو دا عکس د چا نه اغستو د صحابه کرامو نه اغستو اوس خو مونږه زمونږ یو مولوی صاحب هغه به کله کله عجیبه غونده کې الفاظ ویل وایي پښتو به یو شیز جوړ کړی وایي الغټو من الغټو ولو کانه پیشو سری مونږ خو اوس به د پیشو سرونه جوړو په دې خولې وردن نه کوو پټ ګنا کوو ښکاره تاسې ته یو ګناه مه کوئ دا تقوا ده نو نن زمونږ خبره نه منلی کېږي او ښه کوئ چې نه یې منئ ډیر ښه کوئ الله دې مونږ ته عمل را نصیب کړي چې د ټیشن نه صحیح بجلی راشي که نه نو دغه کور کې وړوکی بل په صحیح رڼا ورکوي خو که د ټیشن نه بجلی ډیم راشي چې د دې دونه بل په ځای دونه بلب ولګي رڼا به همداسې وړه ورکوي ستاسې د ایمان تارونه زمونږ د اعمالو پورې نښتې دي مونږ صحیح نه شو که نه الله مونږ صحیح کې خدایه خدایه مونږ کې صبر او تحمل او برداشت راولي تاسې د اټک نه راشئ نوخار نه راشئ علما زه په دې کله کله افسوس راشي چې یا الله د دومره لرې لرې ځای نه خلق رالل هغوی رڼا وړي ځان سره خدای زمونږ به څه حال وي الله حشر میدان را روان دی سخ سفر را روان دی واقعه د یرموک بیانو خپله مونږ څنګه د یرموک د صحابه و د میدان جنگ مونږ څه کردار ادا کړی قسم دی مونږ باندې ته یو دوه ورځې روټۍ بند که زمونږ نخری وګوره د یرموک په میدان کې اسما رضی الله تعالی عنها وه اسما څوک وه د بی بی عائشې رضی الله عنها میرنۍ خور وه د ابو بکر صدیق رضی الله عنه مبارک لور وه دې درې زمانې اټین کړې درې زمانې یوه زمانه د شرک جهالت دویمه زمانه قبل الهجرت دویمه زمانه بعد الهجرت درې زمانې اوموندلې د یرموک په میدان کې اسما بنت ابی بکر رضی الله عنهما مبارک موجوده وه اسما رضی الله تعالی عنها زنانه ته خطبه بیانوله زنانه د یرموک په میدان کې د یرموک داسې میدان نه و چې صحابه کرکټ ته تللي ول د کرکټ کولو د یرموک په میدان کې ګنټه باد با د چا جنازه را روانه وه او د چا به لاس د بدن ناویزان دو د چا به سترګه معذوره شوې وه د چا به خفه معذوره شوې وه د یرموک په میدان کې به د هرې خیمې نه د زګیرو اوازونه راوتل په ایمان یې ووایې سل کسان لاړل پنځوس زخمي راغلل د لسو د شهادت اواز راغی ا چې کوم جوړ راغلل ا داسې ستړي شوي چې د هغوی د خولې نه به اواز نه راوتلو نو اسما بنت ابی بکر رضی الله عنهما مبارکې ته پته ولګېده چې د صحابه کرامو د بیبیانو د لورګانو او د زنانو تسلی په کار ده نو راغونډې کړې یوې خیمې ته او عجیبه خبره ورته وکړه ورته وایي تاسې ته څه شي کم بوت دی خیمو کې هر څه پراته دي تاسې له څه شي کم بوت دی هر څه ډېر تیر دي شکر وباسئ چې خاوند مو راشي تاسې نه مخخه واخلي روان شي زوی مو راشي تاسې نه مخخه واخلي روان شي خاوند زوی پلار رور وراره خوره راضی تاسې نه مخخه اخلي بیا تاسې ورته شابسه ورکوئ بیا میدان جنگ ته ځي نو تاسې تکمبوت ته څه شي دی یوه زنانه د انصارو ورته را نږدې شوه ورته وی یا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنها لوری اے اسماء رضی الله تعالی عنها
اید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ لوری مبارک ولی داسی دو جن یو واقع عرات بیان کا چی پتا پخپلا تیر شوی اسما رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی چی کلا امام الانبیاء زمان دکورنا زما پلار او اغوی دوار روان شو منگ پلار دا سے حال کی پری خودلو اے بچانو دروغ موائے او اے لرگانو ستاسد پر بلا یزال قسم ہوئی چمان بجناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر زیاد محبوب گنائی بیا بستا سی ایمان کامل وی و اسما استاد ایمان نلو گیا و قربان شم بی بی اسما استرگی ڈکی ڈکی شوی دا انسارو دا مہاجرینو زنانا دا مجاہدینو زنانا دا اسما بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہما مبارک لور ترانیز دیشو ورطوی اے بی بی اسما رضی اللہ تعالی عنہ کم طرف تلال لے وی تاسی مانت تبوس کا وی چد جون یو واقع بیان کا ووری ورز تاسی دی ہجرت رالا سرداری کونین میں لال لو پلار بابا جان میں ملال لو غاری سور تے پنای اوڑلا حضور علیہ السلام و سلام مبارک با کل کل داغی پیو تزرکی دلو ماتا و زمان پلار تا پتوا زپکور کی تاوی دمرا تاوی دلما سار بکل رازی رنا بکل رازی اوی ورز دی رب ما باندے سخت شولا زمان مور زرزر گڑی الوشلی پیتے نبرابر کڑی ماتے لو خیراکو اے بچی جانی دا پی دیوالا او پدی لار باندی ڈارک لار شا کمزے چی مکے والا گڑی سرائی اگوی گڑی لاندی وی داغی غرد پاس یوزے دے التزان اور سوا عزیزانو حضور علیہ السلام چی کمزے کشپکولا سیرت ابن حشام لکلی دی وید ابو بکر صدیق بی بی تچا او خودلا چپلان کی غار سکا کی دوی تشریف فرما دی داور تچا خودلے وا بی بی اسما ورطوی موری تا تسپت دا چیزا ما بابا جان او امام الانبیاء پلان کی غر کی تشریف فرما دی مور ورطوی اے بچی جانے بی گاستاد محبوب دکورنا یورنا روانا زد بام پچت والا آڑاو ما زد کوٹی پچت بانے والا آڑاو ما ما اولی دل اے بچی جانی دارنا دا امام الانبیاء دا کورن روانا پلان کی غر سکا بانے ادرے دلا زمان دا کورن مرنا لانا پلان کی غار غار سور باندھ ادھرے دلا و بچی دا دوار رنا گانی دا امام الانبیاء او استاد پلار دا مخرنا وا آغ دا ایمان رنا میں دا اسما مور سی کڑی وا دا عائش مور سی کڑی وا اے عزیز آنو بی بی اسما لالالا ننی پیوڑ لے سبابیاں وی ما پی لوخ اغسط دے روانیم حضور علیہ السلام و سلام مبارک تزما امام الانبیاء مانت پوسو کپ دوئی مورز باندے اید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوری تندی باندی ستاوی نیلاری جوڑی کڑی دی تندے مبارک دی ماتے ولی دی پا مخبان دی دغم آثار معلومی گی بی بی اسماوی
زلمی ٹنگا ولو ٹنگی دین نشلو حضور علیہ الصلات والسلام مبارک رانا بے تپو سکو سشل لے ولی تب اندی خوبی نراغلی قرصی درے بھی حضور علیہ الصلات والسلام مبارک میں بار بار تپوس کیزا جواب ورکول نشما حضور علیہ الصلات والسلام مانا پینی ولی دی راتویا اسمان پی بدی دلاس ناخلم چی ترسو ما تدخبل جن حکایت واقع بیان کی ولستا پچی حر انور باندوی نراغ لی دا محبو علیہ الصلات والسلام مبارک تمیم قتل بابا جان تمیم لی دلو آغا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اغی مبارک تمیم لی دلو آقائی نامدار تمیم لی دلو آقائی نامدار مبارک میں او بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک تفرمائی لورت دی اوائی چی حال بیان کی دیر موک مجاہدینو اے دیر موک دی مجاہدینو زنانو زپلار مجبور کڑ لما ماور طویل لار کی را روانو ما لاز کے میں پینی ولے وے مخیطا دی اسلام دشمن دا وقف فرعون ابی جہل راغے ما تو اید ابو بکر صدیق لوری کم خاروانی مارت ویل اخپلوانو رشتہ دارانو کرزما اوی دے ظالم ما تو ویلو آیا پیغمبر علیہ الصلات والسلام چیرتا دے اوی مارت ویل داردت خودل انشما اوی در تا معلوم دے اوی آو لتا معلوم دے خدر تے خیم خونا وی ابی جہل لعین پا ما باندے ناگ ہاند دے چناغ دی گزار اکڑلو پٹا زمادم لانا تاو شلا ابی جہل غسی نیولیو مازان دا سی برکڑلو ظالم را تا بلا سا پیڑ پا مخ باندے را اکڑا و محبوب لاندے اغر ظلمان دا اللہ دشمن ماتوی پاسا زید گریوان اونی ولم یختو کی رات اللہ سوا چولو بیزان تا ادرو لما ماتوی اے اسما زر زر کوا پیغمبر علیہ السلام راتا خایا ماورتویل اے دخد دشمنا بدن مستا تدر بخل شما خو جناب رسول اللہ در تخودل نشما دام پیغلا دا دام یو جنی دا یا اللہ دام دیو چا لور دا یا اللہ دام دیو چا غیقی لو بی دلی دا اللہ ایمان دا سی ایمان پکار دے ورطو ایل عینا چیز ما بدن ٹوٹا ٹوٹا کی اریو اندام با دعوت محبت دا رسول اللہ کی اریو عزوت بدن بمید حضور علیہ السلام دا محبت نار لگئی نن عزیزانو دخلی عاشقان دیر قسم پخ دے عشق دی تراغے کزما مشری منیز دی منما کزما مشری تغانک دی منم دی کما مشری نمنیز دی نمنما کما تا عزت ملاوی گی زبد صفات بیانو ما ہو کستا پو وجہ باندی ما تا سگت کڑے راجی نو بے بدا خبر نکو ما بی بی اسما رضی اللہ تعالی ناوی اے ابی جہلا کٹوٹا ٹوٹا مکنو بدن مستا دادر بخلشم خیر دے زما بدن دی لگیشی دادا سی خلق نو عزیزانو مدینہ طیبہ کے نعرہ لگے دا نعرہ لگے دا دو احد میدان نہ خبر راغے عبداللہ ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین اگر نعرہ لگولا اے خلق مبارک مشا پیغمبر علیہ السلام نعوذ باللہ من ذالک شہید شو قتل شو او دا دخلے مسلمانوں
خلے مسلمان دا غسیز وی رونو منگو تاسبا ہر سلرا پرشتیاو باندے پا حق باندے زور ورکو زمنگا استاسی ایمان دادے چے کامی بی دا دوارو جہانو دا اللہ رب العالمین دا جناب رسول اللہ مبارک پا خیستا طریقو کی خود لی دا یو طریقہ دا امام الانبیاء داوا چے آگے کی دروغ نو دروغ جن انسان ایمان نشی ساتلے دا دروغ جن سڑی نا ایمان دا سیزی لکا زنانا چے دوڑو نا ویخترا اوچتے پوڑو بانے سر پریوزی نا یو من اوڑا دی ور باندی پا یو لس گزا ویختو باندی پراتی دا ویخت بار آکا گی اوڑو بانی ایس حرکت نرازی دا مسلمان نا ایمان دروغ دا سی اوچتے قسم پا خدای لکا زنانا چے دوڑو نا ویخترا اوباسی پزان با پوینی ایمان بتلے عبداللہ ابن عبی ابن سلول پا منزونو کی دے چانا اڑان دے پاتی رستو پاتی شوے ندے ہر جمع کی با حاضرو جہادونو لبتلو خزرکی دے رسول اللہ سر دشمنی وا لکی نفرتو لکی کینا اللہ دے پیغمبر دے صفن جہنم تا ارسولو چا سر دی زلوی دے زلن ورطوئے زلمی در سر دے نیوہ لرکا ولی دروغ وے او دروغ اگر خطرناک سیز دے عزیزانو چڑیر لوی خطرناکی زان نروستو بیا نخی پریدی عبداللہ ابن عبی ابن سلول اعلان اوکو خلقا پیغمبر وفات تے زی خبر لار ختم شوا مشرکین مکر آغلی درن سات تا تاسی با اگو رئی دا مسلمانانو خوز تا با ات کرئی او لگئی او دا مدینین با دا ڈلی ڈلی مسلمانان دا وینزو پا شکل باندے او دا انسانان الکان بای دو غلامانو پا شکل باندی مکی تبوزی دا نارے اولا گولا ناری کورونو تلاری انسواریہ یو زنانا دا رضی اللہ تعالی عنہ نندر تدا خبرکم دا خزو ایمان زمان سا ایمان دے قسم پا خودے اسی ملاوٹی ایمان دے ملاوٹی اس منگا سیبا اگا دا سوری بوٹیو دا دا سورو تا چکم بوٹیو زا زمانگا استاسی دا مالیر کری نو آگا میوانی نیسی سوری بوٹی میوانی نیسی شنوی مزیداروی خو میوان پکی نئی منگ دخلی آگا مومنان مسلمانانی ایمان نیشتا نکور گشتا و نبارشتا اللہ دی منگ کی ایمان را دی ایمان آگا رنا دی اللہ منگ کی دزرن پیدا کی انصاری رضی اللہ تعالی عنہ بی بی دی انصارو ارا اوتلاو پسر بانی سادر واچولو میدان جنگ تا صد پار زی صد پار روانا دا اسو گو رہی تا سی خطبات کی علامہ لکلی فرمائی چی روانی دلنو مخیتا سمزلیو کو دیرت تادے کے وہ جلتے کے روانا وا یو کس صحابی مخیتر آگئے بدن باندے دوینو دا غنو دا مبارک ور ترالا ورطوی دا امام الانبیاء سحالیں امبارک ورط فرمائی دا جنگ میدان زور اغستے دے گرد و غبارو خوچ پلا را روانو ما ستا اغب بچی چو ٹول مرتا سرائی دا ناز و منی جون تیر کڑو داغی اخیر سل گئی وی ما چسو اغی تزان را رسولو دنیا نلارو نو پلان کے ازو استا شہید دے دا زنان ور باندی پروام را نگلا روان دا مخی سو قدم لارلا یو صحابی مبارکی مخی تر آگے دیتی تپوس کی دی امام الانبیاء سحال دے زما دا محبوب سحال دے زما محبوب تا تکلیف رسید لے کنا اور توی غبارو گردو پتا لگی دلنا منگتم پتشت دینا خو پلار کرا روانم او ملی دلستا پلان کے رور دا شہادت پا جام کی خڑو پروتو اور توی رور بخ پلکار کی مالد آقائی نامدار حال بیان کا وی ما تا پتا نشتا دی وڑان دے لارا خود بات کی علام فرمائی وی چا وڑان دے لارا
بل صحابي مخي تراغي دي پا مند ورغلا ورتوي جنابي محمد الرسول الله بياوي صلى الله عليه وسلم سحال کی تاسي پر خودو ورتوي دبلان کی موري زوئي دم شهيد دي رور دم شهيد دي او خاون دم شهيد شوه دي اور تو یغوی بخپل کار کئی ما تد آقا انعامدار حال بیان کا یا اللہ زمان زنانو کی داسی مین پیدا کا خدا اے زمان زنانو سرا زمان گا کورن کی اللہ دا محبت دیو بلکا عزیزانو دا پیغمبر علیہ السلام دا وقت زنان دی دا وقت زنان دی اڑان دے لار چاور تغیلے چھے سنگ تیز راغلے پا مند مند را روانے وی مدینہ منورہ کے میں آواز آورے دلے آواز داو چھ امام الانبیاء دنیا نہ لارو پاک دنیا دی اور او لگی چھ زما جانان پکنوی زما آقا و مولا پکنوی زب آقا جہان سکم زم دا آقا انامدار امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تپوس زم اور توی خبر نئی وی نا خبر خونیم وی دا وورا امام الانبیاء صحابہ کرامو پا ڈنڈولے روان کرو او پلان کی غر طرف تا خیمی دا علی کرم اللہ وجہو پا طرف باندے داغی قافل روان دا او تد پلان کئی مور نہیں وی ایما وی خاصوی دی شہید شوے وی انا للہ و انا الیہ راجعون وی خاون دیم شہید دے وی انا للہ و انا الیہ راجعون وی رور دیم شہید دے وی انا للہ و انا الیہ راجعون ورتوی پلار دیم شہید دے وی انا للہ و انا الیہ راجعون بیا ورتوی سحال دے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سحال دے سحال دے زویم اصحاب دا اسمان ستوری دی ستورو کی با دا ڈے رنا والا لگی رنا والا بازی با غٹ پستور گو رازی بازی با وار پستور رازی پا نظر باند خدا وار ستوری دا اسمان دی نکزا ما غندکی او بیده با انسان برا پا دی ستورو باندی ویزا لاری تکوم نو دا لاری با اسمان ترسی که با دی مخ باندی برا پریوزی دا پا دی مخ زمارا پریوزی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین دا ٹول دا نبی علیہ السلام دا محبت ستوری دی منگ پا ٹول ایمان ساتو چا ٹول مومنان دی او یاد ساتی دا وحشی رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کرامو کی دا اغا صحابی دے چا دی پا دا سی دور کی ایمان راوڑے لیکن یاد ساتی دا وحشی رضی اللہ عنہ دا ایمان پسلو کی اوی درجیتا دا جہان تمام اولیاء او علماء او تابعین او تب تابعین چی راجمشی دا وحشی رضی اللہ عنہ مبارک دا ایمان دا سلمی حسی اوی حسی دا نرسی گی دا زمان ایمان دے صحابہ خو صحابہ دی دا غا خلق دی چی دی اللہ بانیزان خرس کو اللہ واغست ایمان قبول کو زان قربان کو ومن الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات اللہ دا دا صحیب بن سنان رضی اللہ عنہما مبارک پا حق نازل لے دا آغا سرے دے دا رنگی عزیزانو دا آغا خلق دی بی بی مبارک روان دا امند وخی دا سی اوزے کی نظر واچہ اولو چی دی اوون اعلان دی یہ ادھرے کسان راجم دی او یو کس تا تلقین ورکی تلقین ورکی دا سی دی پا مند باندی راغلا الکا دا سوک دے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین مبارک میں یو صحابی دا سی اولی دل دا خود پلان کی مور دا دا خود دی انسان تبر دے اسی نکد حال کی اگوری ال تا خود تا خبر ملاو شو چی شہید دے دی چی کلرال ویلی دل چپ دی دوران کی دا آغی اخیری سلگی دی مخ مبارک باندے سادر پروتے زنانتی نا سادر لرکو ورتوی زما گران خاوندہ مبارک دی شہادت دا اللہ پلا رکے
گما الحمدللہ تانا دیوڑان دی زوی لالو الحمدللہ تم ور پس روانے ززمد امام الانبیاء حال معلوم بے در تواپس رازما اخیری سل گئی دی خاون اللہ تروح ورکی زنان پ منڈا لالا امام الانبیاء نصحابہ کرام تاو دی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاڑی دی امام الانبیاء فخری موجودات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نبی پاک اے طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مخی مبارک تناس دے او سترگنائی اوخ کرا روانی دی زنانا مبارک ورغلا انصاریا طلحہ توی لگ دا سے وڑان دے شا امام الانبیاء تا انصاری زنانا سادر وڑان دی کو ور توی اید اللہ حبیبا لال ازمک تمتو کوا زما پدی سادر کے راتو کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں وطو فرمائن تو پدی باندھ سکے و یا رسول اللہ زان میں درن قربان شاہ دری شہیدان میں لار کی پرے خودل زان میں در ترار سولے دے اید اللہ حبیبان غانم چستا دو حد میدان وین مبارکا زمکی تلاڑا نشی اسے نچے دو حد غر اللہ پا منگ باندی راو نغرزے سرداری کونین مبارک تائی لا سن مبارک سادر کی ڈکڑان دکڑلا امام الانبیاء مبارک ملاڑی مبارکی دخلین لان دے غرزیں زنانا ورطلا سننی ولی دی دے امام الانبیاء لاڑی مبارکی لکہ دخلی تو عام پا شکل باندے او خوڑلے محبو علیہ السلام مبارک ورطوئی خبر شویم پلان کے ستازوی شہید شوئی آو الحمدللہ بی تو خوشا لئی بی محبوبا اس کو دیر خوشا لئی ما ستا دیر مصیبت ما بانے دیر مصیبتو در آگلیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستا دیدار مبارک مانا ٹول غمون شاعت اگر زول آئی کاش زماد پار لز زمان ہوئے او لسو غزاگانو کی زماد بچی ستا پزاد بانے قربان شوئے داخو یو زوی اولارو یو خاوند اولارو یو رور اولارو کاش زماد پارا اید اللہ حبیبہ دیر زامن وے او پتا میں قربان کرے وے عزیزانو دا پیغمبر صحابہ او دا پیغمبر صحابیات رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اگوی تا سگرانو اگوی تا سشگرانو دا اللہ وحدانیت او دا جناب رسول اللہ رسالت دا حیث پروائی نساتلا یو سیز پروائی نساتلے باس پا دے باندے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورتوئی سدعا غاڑی اے صدعا غاڑی دانا وہ جو دخاون میں اخیری سل گئی ہوئے دعاو کا جو خدای بچ کی دانا صدعا غاڑی اورتوی فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ دعا دا غاڑا من کالچی مریم رضی اللہ تعالی عنہ میدان حشر کی راباسی گی سنگ کی بی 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 آسی راباسی گی بی بی آسی سر اللہ وعدہ کری دا بی بی آسی دعا گختی وا یا اللہ مال جنت کی زان سر کور راکا یا آسی آسی اکد اللہ سر کور گواری نو یا رسول اللہ زدستا سر جنت کی کور گوار ما سرداری کونے نو فرمائل یو خواب دا عائشی کوری بل خواب دا خدیجی کوروی ستاسی کور با ما تا امنی سامنی مخام اخوی بی بی مبارک وی الحمدللہ کاش زماد پارا چنن زماد ارزامن وی او دا امام الانبیاء پزاد بانی قربان وی دا دا پیغمبر صحابیات تی ام حبیبہ رضی اللہ عنہ ام حبیبہ دا نبی علیہ السلام بی بی دا مور دا مومنانو دا پلار راغ دا مکین دی پکور کے ناستا دا ابو سفیان وی زستڑے اوما دروازہ میں اٹکو والا
دروازه کولاو شو دلور کور تلاړم د مؤمنانو د مور کور تلاړم عزیزانو ام حبیبه رضی الله تعالی عنها دا هغه بیبی وا دا د عبید الله بن جحش په نکاح کې وا عبید الله بن جحش ایمان راوړو هجرت وکړو حبشې تلاړو حبشه کې مال نه متاثر شو حبشه کې ایمان پرې خود مرتد شو چې کله مرتد شو خزه جدا شو ام حبیبه رضی الله عنها مبارکه یا سکینا سلاس ترزنی چې خدای اوس به سکیږي دا خو حبشه ده دا خو د حبشي خار دی قام مکه کې پاتې سردار کونین مدینه منوره کې دی خاوند لاړو بې ایمانه شو زه خدای څه وکم حبشي د باشا د حبشي هغه را ولګېدو نجاشي باچا ورته وی بچی انتظار کوا ستا خاون تا نه جدا دی پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته خطر اولی گلو نجاشی باچا ورته وی ما تا د پاره وادو کو د ابو سفیان لور می تا ته په نکاح باندې درکړه ټول الحمدلله د دې نکاح نجاشی باچا الته اتړلا حبشی تراغلی و په نکاح د عبید الله بن جحش کی او د حبشی نه په نکاح کې د جناب رسول الله مدینی تراغلا عزیزانو دلته چې راغله سمود آباد ابو سفیان راغې چې کله راغې لا ایمان نه دی راوړی چې کور ته را دننه شو ام حبیبه رضی الله عنها پلار چې راغې کټ پروت په کټ کې داسې کېناست په هغې کې پوزکې غوړېدله په هغې باندې کېناست لور ورته راله ورته وی پاسا د کټ نه پاسا پوزکې پرېږده پوزکې نه پاسولو پوزکه مبارکی راغون کلو هغه یو طرف ته ادرولو ورته وی پلارا دل تکینا ورته وی اے گرانی لوری اے گرانی لوری خلقو مل منوتا پوزکی چیز دی پلاری ما ولی دی مانا پوزکه غون کلو وی زکم در نه پوزکه غون کو چی داد جناب رسول اللہ دے ورته وی لوری زدر باندې ګران ما او که امام الانبیاء لور ورته وفرمایل والله العظیم پلارا ستا په شانتی ازار ها پلاران د جناب رسول الله د قدم د خور نه لوګېشا ام حبیبی نه پلار روان شو زدر ته کور پرېدما لور ورته جواب ورکی پلارا کستا په زړه کې داوی چې لور برا واپشي ما ته به وی چې راشه پلار ورا ستا په شان دي ډېر پلاران اب پیدا کیږي او مری با خو د امام الانبیاء عزت او مقام دا چې لاړو زما د زړه نه دا واپس به نه راځي ما ته نبی علیه السلام د هر چا نه ګران دی په ایمان یې وای مونږ لورګانې دینداری کوم دا کور کې م نه وه د بیا چې د خاوند کور ته لاړه لا بیدینه شي هلته چې بیا ژوند دیری عزیزانو د پیغمبر علیه السلام د وخت د زنانه واقعات که تاسې له بیانوم نو دا یاد ساتئ کلونه او میاشتې ورځې به تیریږي د نبی علیه السلام د امت د صحابیاتو د صحابیاتو واقعات والله کې کانټرول شي پیغمبر علیه الصلات والسلام ما تاسې له واقعه د اسما بنت ابی بکر روانه کړې وه خو زمن کې دا راغله اسما بنت ابی بکر وای وای اے زما واورئ وای قسم په خدای چې نبی علیه السلام ما نه تپوس کو چې خدا گزارونه تا دا بی جهل د لاسه خوړلی وای او نبی علیه السلام مبارک خیرا وکړه سردار کونین خیرا وکړه ازار وکړو ازار ډیر خراب شه دی ا پختانه تاسو وای د ازار رچا بازار منتلې نه دی ګورې یاد ساتئ د چا زړه م ازار وای او د چا زړه دی ازار کو تک ازار ها کرته وای چې نه زه په حق وما زه په حق وما نن زمونږ استاد د علم نه په ایمان وای د علم چې کوم لچکو د علم چې کوم درد شته اوس جواب راکې شته سم جواب راکشتا نا مولام زارش نشو مدرسی دیو بد حال دے سیبا مدرسی دیو ڈکی دی طالبانو نا سل طالبان سار را پاس ہو دے چا خوب لی دلے داو چی زوم دے دیو بن دے اکابرو حالات تاسو او رینو حیران بشئی
مولانا یعقوب نانوتوی رحمت اللہ علیہ د دیوبند په استادانو کې خو اول د دیوبند په شاګردانو کې مولانا یعقوب نانوتوی رحمت اللہ علیہ نه چاته پوسوکو چې د پلان کې عالم متعلق دا خبره مشهوره ده چې هغه په دریو میاشتو کې یو ځل ملاقات د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره کوي. مولانا یعقوب نانوتوی ورته وایي زه ته یو خبره کوم خو چاته به حل نه وي. زما په خبره پوهېږي که نه پوهېږي؟ پوهېږي ورباندې. مولانا یعقوب نانوتوی ورته وایي بچیا خبره درته کوم خو زړه کې به دا خبره خوندي ساتي چاته به حل نه وي. وایي نه چې نه وایم چاته، خو بیا به م ماله پته لګي پرېدی خو نه، ځکه طالب او مولا خبره چې دی ساری کې خو بی خدا را سره وعده وکړه چې مړ نه یم هغې پورې بیا چاته نه ښکاره کې. مولانا یعقوب نانوتوی رحمت اللہ علیہ مبارک می ورته وایي بچی اورا، اغه طالب العلم نه دی چې دی پشپ کی جناب رسول اللہ نګوري. زما دی پرب لا یزال قسم وی داس شپکل راغل نه دا چې ما دا قای نامدار سره ملاقات شوی نه دی. و مولانا یعقوبا کم یو عمل دی کړی دی چې الله رب العالمین دومره شان در کړی؟ و یاد ساتئ ما دوه کاره کړي طالب یې کې خواري می کمه وه، خواري می کمه وه، لیکن د دو شیانو خیل می ساتلی دی چې په لار روان ما نو د استاز د خورو د خپو داغی خیل او ادب می ساتلی دی. یو ځلې زما شیخ او زما مرشد په لار روانو زما ډیر سرور کارو ما لاره بدله کړه، لاره اوږده وه چې څو منزل مقصود ته رسېدلمه زما کار خراب شو. نو ماته ملګري ویل چې په دې لنډه ولې نه راتللې؟ ما ویل زما استاد را روانو. نو ملک زرا شم اسې نه چې زما په وجه باندې د هغه په قدمونو کې رکاوټ رانه شي. اوس خسکی چرگان دی اوسنی طالبان، قسم په خدای خسکی چرگان دا د پارامي چرگان ډول ډول ښه مزیدار دی. قسم ورته ورکوې طالب تا دې خدای لوی عالم کی دروغ مه وایا چې د پیغمبر علیه السلام ملاقات دې څو ځلې کړی، د دې بلا نه مونږ ملاقات وکړو. دا بلا چې مونږ سره یې دومره شی دی، د دې الماری عمری چې چا سره دومره موبایل هغه به پیغمبر ګوري. زه وایم طالب چې هغه سره په لاس کې دا موبایل وي قسم په خدای کې دا مولا شي، او که مولا شي بلا به ته نه جوړی. بلا مولا به اله مولا جوړیږي چې ستا په زړه کې د الله خوف او یری، ستا استاز، ستا کتاب، ستا جومات، ستا درسګاه دا ستا د پاره د علم د زده کړې بهترین وسیله ده. زمونږ د دیوبند که د علماو تاریخ چا مطالعه کو، حسین احمد مدنی تا طالبان راغلل، مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ طالبانو پارمونه جمع کړل، یو طالب پارم راوړو جدا زما پارم دی جدا سی ورته ولیدل، ناظم ته ویل دا طالب نه داخلو جی تاسو ولې پارم وانغستو، طالب ډیر قابل دی، طالبان خو ډیر قابل دی، او دا طالب خو ډیر ښه پرچم ورکړي جی تاسو ولې نالی؟ ویل دا نالا لره کا. سید حسین احمد مدنی رحمه اللہ مبارک پارم واپس کو، ناظم صاحب تا طالب واسطہ برابر کړ چې جدا طالب ډېر قابل طالب دی داخله کا. ناظم چې سر چا زیری راغله طالب نوم پکې دی، مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ رجسٹر کې خودو سادر پوګه واچولو درسګاه نه ووتو. ناظم صاحب ته خبر میلو شو چې مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ لاړو درس پرې خودو، حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ تا هغوی ورغلل ورته وایي داسې چل دی چې یو به ستا انتخابي او یا به د رسول الله انتخابي. امام الانبیاء د دې ټولو پارمونو باندې بیګا دستخط کړی، خو د دې طالب العلم پارم باندې دستخط نه دی کړی. ته ماته ولې داسې طالب مخامخ کینې؟ خدای چې استادان مصاحب کشف نه دي.
یعنی دا طالبان قسم بخدے زویم خدے تو گو رہی یہ طالبانو یہ علماؤ زکر زما بیان دنیا اوری او زید تعصب او دکینی پا وجنویم دا خدے دا رضا دا پارا طالبانو دا اللہ نا وی ری گئی مدرسینو طالب العلم تا اخلاق نبوی او خایا اخلاق نبوی کڑن بے خبر ادب دے چی ادب نئی ایمان نئی او چی ایمان لارو ختم شنو بیا تخواسی کدو بگر زی نو عزیزانو اسما بنت ابی بکر وی وی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم که پدے باند کیگی او زما دا بدن وینی زخمی دے خیر دے که زما بوجہ باندی ورتا ازار کے ازار ورتا مکوا زکا چی زما تعلق دا تاثر دا خودی دا رضا دا پارا دے کاغذ پیر را کرے و گزار را کرے بدلے بیرتا اللہ را کئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ویل دا سے بدن دے اللہ دے جہنم اور اسکروٹ اگرزئی چی دا اسما بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما مبارک لوری بے رحم والدہ عزیزانو بی بی اسما رضی اللہ عنہا تا نبی علیہ السلام درے دعا اکڑی سو دعا ویا اللہ دا سخاون ورکان یا اللہ چی آغیت دنیا کی دا جنت زیر ملاوشی عزیزانو اللہ دا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہما دا غیب نکاہ کے راوستا زبیر بن عوام تا دریز علی رسول اللہ مبارک دا جنت زیر ورکڑے ہو بے ہوئی اللہ اسما بنت ابی بکر تا یا اللہ عمر دراز ورکا دا نبی علیہ السلام پا محبت کی سپیڑ خوڑ لے دا اسما بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلکا لعمر اللہ ورنصیب کو ابی ورطویلی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو بل دعا میں دا پزر باندے دا خاون خودی خکولی دعا را تا اکڑا زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ مبارک پا یرموک کی جنگ دلے دا دے یرموک مجاہد دے دا دے نبی علیہ السلام دے دعا سمرا دا او بے دعا ور توکڑا وی اسما زپوی ما او بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک دا سے دے دے ور تو دعا کی یا اللہ دے دی بی بی اسما تا دا سے بچے ور کا یا اللہ چید اغی شہدتنا امت یولوی عبرت و آخلی زی مرتدہ سے ورکا چی امت داغد شہادتنا عبرت و آخلی داغد صبر و استقامت نا عبرت و آخلی نو اللہ ورکا زبیر رضی اللہ عنہ زی عبداللہ زی ورکو زبیر ورکا خاون ورکو دا عبداللہ بن زبیر حجاج بن یوسف ظالم بیق شہید کو آو مکہ مکرمہ کی درے ورزی خجوری ونا کی رازوڑن دو بی بی اسما پلارت لارت للبیت اللہ تا دا سی بی ورطا براولی دل وی بچیا پا جی بسور لئی باندی سوری لخورا کتش بس لے کنا حجاج بن یوسف ورطاوی دا سو کا چی تا درخواست جمع کا چی دا زوی دی ما ترا کا نسو با زوی درکم ورطاوی پریدا کلبم ظالم باچا تا زی درخواست نجمع کم پری یا پا قبر کے ویا پا ونا کے ما تا یو شے دے دا غر روخ تا چی اللہ کم عزت ور کرے بیگا دا امام الانبیاء پا غیق کی ناس تو ایس پروا میں نشتا کہ بچے میں دل تا دے زیرت کم گورم ورتا دنیا برازی وی اغید وجنا اللہ رب العالمین ثابت و قبیلی تا ایمان ور نصیب کو دا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما شہادت نو بی بی اسما تا دا لوی مقام ولی ملاو شو دای دا نبی علیہ السلام پا محبت کی سفیڑ خورا لیوا کماو تا دا نبی علیہ السلام پا محبت کی تکلیف برداشت کو انشاءاللہ سمر بے راوزی خبر راوزی انشاءاللہ اللہ جل جلالہ دی ستاسو زمون دا ٹولو کامل ایمان نصیبہ و گرزی رب العالمین دی راغلی ملمانا چی دا ہر زین راغلی اللہ دی دوارو جہانو پا خوشالو باندے خوشالا کی او مسافرو رابطی کڑے وی یو مرگری رابطہ کڑے وی غالبا محمد جاوید نامی وی دا بار ملکنا وی پا ما بانی 80,000 درہم قرض دے دعا راتا و غارا مولی سے چا اللہ پاک میں قرضن و نخلاص کی نور و مسافر دعا گانے غفتی ٹھولو تم دعا گانے غارے او مور دا زکا دعا کو چا اگوی الحمدللہ اگوی اری جمعی بیان اوری دا ہری جمعی بیان تا اگوی تگی ناس تی انن یو مرگر راسر ملاو شو وی مولی سے مل جن وی زما دوا دا دوی مشبد الحمدللہ او ادام زلو چه انشاءاللہ دو جمعیمون و مولی سب سرکم نو یو خوب ملی دلو
وی خوب بده تا بیان کم ماول زخوب نساجی با خوبی لیدره و به هر حال اغیطا دی مبارک پیوٹولو مرگرو تا ندا سمرا ملمانه چرا غلی ده بار ملکونونا بعضی ملمانه آگوی پا کور که بدریش پی نی برابری کری ده مسافر چی بار نراجی ندا آگوی خون ملمانه نخلاصی گی او آگوی دا اجرده که پری دی جماعت تا مدرسی تراشی نوخارنا دمرا لیلی تکلیفو که دا سمرا مرگری که دا تک نراغلی نوخار نراغلی مردان نا چار سدی نظم بازی مرگری آگوی تشریف آوری کرے درے نظمنگا دو کوہاٹنا نسمر ملمانے چی بدی جمع راغلی ہویا ار جمع باندے راتلل یا راضی اللہ دی دوارا جہانا خیستا و منور و گرزی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دروش شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی دعاو کے رب العالمین خدا زمان دے ٹولو راغلو ملمانو اللہ دا حاضری پخپل بارگاہ کی قبول و منظور کی دعاو کی دی مدرسہ کی یورور یومشر عجی سے داغی خور دا درنگ کار شروع کرے رب العالمین دا دی بدلی ور نصیب کی اللہ منگا چاندے مطالبہ نشکو لے گران کار دے او نمو اللہ تا منبانی دمرا محربانی کرے دا چی دا دمرا کار اللہ تاو کو من حسن دے کری دا پیسیم تا منگ تا برابر کرے دا تعمیرم تا برابر کو دا ہر سا اللہ تکے منگ سیو یا اللہ چاچ پا دے مدرسہ کی دے بنیاد نوالا تر قیمت پوری سکڑی یا سکی اللہ دے دوار جہانو پا خوشالو باندے خوشال کی اللہ دے مدرسی اراکین او معاوینین اللہ دا غوی پا کاروبار کے برکتو نواجے او دعا بورت برکم چی عزیزانو نن مولیانو سرشکور پلاس کیوی او در پا در باندی گرزی یو زیتا ولال بل زیتا ولال زما غیرتی قوم زما غیرتی دوستان زما غیرتی میندی و خویندی اگوی دخپلو سونو پا قربانو باندی مدرسا دخپلو غگونو پا سونو باندی مدرسا آباد اکڑا یا اللہ زمان زوانانو اللہ کریما دا سی پیسی راوڑی چی اگوی قسم در تخورم پدا سی انداز منترا کری چی دو خدی سر پٹا سودا کری دنو یا اللہ دوار جہان خیستا کی مال اولاد کی برکت ہوا چی اولادون یا نیکان صالحان کی اللہ زمان دا جامعہ او طول دری مدارس و حفاظت فرمائی اللہ دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے او دارن دا امام شافعی رحمت اللہ لے امام مالک رحمت اللہ لے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ لے او دا مسلک طول ائمہ دا اسلام چی سمر خدمات دی دین کری دا درس و تدریس پا شکل بانے اللہ دا فتوہ پا شکل بانے اللہ من فقیرانو تا پورا پورا حصہ فرمائی اللہ من دا امت ہر قسمہ اگا اختلافاتو نا چی زمان دا وجہ نا امت کی اختلاف رازی دل بازے نی جوڑی گی یا اللہ زمان دا خلینا دا سے خبر مؤبا سے اللہ چی پاغی بانے امت تا فتنہ جوڑی گی یا اللہ زمان دا خلینا دا خیر او دا اتفاق او اتحاد خبر خارج گی دنیا گڑ گڑ تا اللہ زمان گا دامات گڑ بیانات ہو رسے دنیا گڑ گڑ والا مسلمانان تا پی خیر ور نصیب کی پاکستان تا دعاو کی رونو پا اخلاص باندے دا زمان گا استاد سے مور دا او مور پا بچی بانے حق لری لری کا نہ لری جواب راکے مور بانے چی درد ہوئی نو بچے با دردمند ہوئی نیمش پا ہوئی مور ہوئی مڑا شما بچے پا گاڑی کی واچے خوب تیلار شی بی اب لخ پی مور اسپتال ترسی او بیا مرگر سر رابطیم کئی دعا را تو غالی چی مور میٹک شی دا پاکستان زمانگا مور دا یا اللہ دا دی مور حفاظتو فرمائی اللہ دا دی مور حفاظتو فرمائی دعاو کی سمر اسلامی ملکون چی دی اللہ تولو کی امن و امان راولی خدا اتفاق و اتحاد راولی اللہ مسلمانان خپلو کی سر یو کی رب کریم اللہ زمان دا تولو سمر بیماران دی کورونو کی اسپتالونو کی اللہ صحت کامل عاجلی نصیب کی اللہ کریم خدا پا اسپتالونو کی لا علاج بیماران دی اللہ روح صحتون نصیب کی دی مدرسہ کی دو جمعی پورا زمان زوانان دی علاقی مشران سپنگیری خدمت کئی سک جمعات جارو کئی دا دی جمعی ورز بانی دا جمعات دا سینے ویرونو دی بانی تری صدور گھنٹی دا دی کلی دا خیستا زوانان و سپنگیری دا تیرائی دا جمعات مدرسہ سے کار پکی روان دے دعاو کئی اللہ چی سک دی مدرسی خدمت کئی اللہ زمان دی بچو خدمت کئی اللہ دوار جہان خیستا کی یا اللہ سک چی من خوش آلائی اللہ تی خوش آلائی یا اللہ چی منگ مدرسہ خوش آلائی تی خوش آلائی اے رب کریمہ اللہ دے مدرسی ہر یو رکن ہر یو معاون اللہ دے زمانے لوی ولی کامل و گرزے اللہ زمان دے طول فریشانے ختم کی اللہ دے چاہ بچی نے صالح بچی ورکی سو قرزارانی قرزون نے اخلاص کی اللہ دے چاہ ست اسم فریشانے وی جیلون کی مسلمانان وی کافران سروی مسلمانان سروی اللہ طول دے جیلون نخفل و کرون تراولے زمان دے طول پاخر وقت دا کلمہ نصب کی لا الہ الا اللہ محمد